السلام عليكم سنجير نخي رازي من دسا زويدي وشيركو طول النار سر فيديو غرزة تفضل كلي ولا على قخي شسون أخولي مصم دي باران شورو دي دا وصيد رونو وخما غامي دي أو باران شورو دي تازو تاو پتلگي دي مصم نو تازو تا پتلگي چه باران شورو دي نو دير كولي مصم دي نرازي شنن دسا فيديو دخل كلي دخل علاقه شير کم سيدا نو چې موږ خپل کلی کې څنګه ژوند کوو او څنګه پاتې شو په خپل کلی کې په خپل وطن کې خپل علاقه کې او موږ کوم ځای کې پر کوټوالي باندې یا ناسته ولاړه کړې ده یا په هوټلونو کې چې دی موږ څنګه ګڼې چې دی سپین کړي دي یا کوم ځای کې چې زموږ ناسته ولاړه شوې ده یا کومو مشرانو کشرانو سره یارانو دوستانو سره پیش وي نو دا سره شیر کوم ضرور ټوله ګور ډیر ښکلی موسم دی